سرزمون د دې مسلمانانو مرګرو. دا کم بادشاهان او شاهان چې د صدر بوش په مور خیجی دا سره د دغه حرامیانو د الله ذلیل او رسوا کړي. زه د نسوارو نه یو تپوس کوم چې د ذلیل بچو مونږ خو د عیسی علیه السلام نومم بې اودسه نه دی اخیستی چې ستاسو پیغمبر دی نومم بې اودسه نه دی اخیستی. مونږ د هغه د مور څه نامه وه؟ بی بی مریم. د بی بی مریم نوم دومره اوچته ښځه وه چې الله په قرآن کې په څو صفو باندې د هغې ذکر کړی دی. دومره اوچته ښځه وه نو مونږ د هغې نوم بې اودسه نه دی اخیستی چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه شپږ سوه کاله مخکې تیر شوي. وخدایم ذلیل او رسوا کا. تاسو له نور څه په لاس نه درتله چې تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې کارټون جوړولو چې په هغې نن د ټولې دنیا د مسلمانانو زړونه مجروح کړي دي زړونه. خاص په دې یو خبره فکر وکړي چې د پیغمبر حکم نه منل دا لویه ګناه ده او که د پیغمبر تصویر جوړول دا لویه ګناه ده په دې مې پوه کړي. د پیغمبر حکم او د خدای حکم نن د قرآن غوندې کلام او د بخاري او ترمذي او ابو داود او مسلم غوندې کلام په پا پاکستان کې موجود دی او نن د پاکستان فیصلې د لارډ میکان په قانون باندې کی کی د انګریز په قانون باندې شپېته کاله وشو چې نن د پاکستان یوه فیصله ده ونیسه یوه فیصله یوه خود دې غم نه تنګ شو یوه فیصله تر اوسه پورې د الله په قرآن نه ده شوې. وی هر چا ته زما خیال دی ځیګر مې ډېر ملال دی هر چا ته زما خیال دی ځیګر مې ډېر ملال دی هر چا ته چې زه ګورم د ټګان د بنګال د غمه شم خولې هر چا ته زما خیال دی ځیګر مې ډېر ملال دی ار چاته چې زه ګورم دې ټګان د بنګالې د غمه شم خولې منلې دی د لاډ میکالې قانون په ځان باندې پښتون پښتون زه په کونه کې دې ګوتوم په دې پښتو لفظ باندې ځانډلخانه دمره ګیره بدیو بلبل به دې تنګ پتلون والا پرتوګ سره روان یا دغه دغه بکې د باګړو دلا کلا په کور کې وده پروت یې او ستا دوندړی چې دی هغه ځان بیا رېګمال کړی یو سرک ته راوت منلی د قانون په ځان باندې پښتون چه ورشه کچرو لپکی جوڑی دی میلے دغه ماشم خولے منلے دے قانون پزان باندے دے زن طلاق پختون چه ورشه کچرو لپکی جوڑی دی میلے دغه ماشم خولے چین مان رستو عذاب دے
نن ورشي د چین حال وګوري په دنیا هاوی کیږي لګیا ده نن امریکا د چین نه یریږي امریکا کې دا کونی نه نه چې دا بیا پاس کړی دی دل را زموږ صدران ولی منډه وای ډیری دا پښتانه ګورای د ایبل شي شوقیان دی تپوی شوې زکه چې څنګه هغه سور سپین دی رستو بیا کټویم سورس بختی نه کړی مونږ ہندوستان ما سرا آزاد دے پسند چیاسی کے ما ہندوستان لیدلے دے پخدے قسم چی دا دیوبند سرا با ہندو تیرے دو یا رزے نو دا دیوبند دیوال تیدا سے ہو ما ور تیلیے کیا کرتے ہو ویل ہم جو آجاد ہے نا اس جگہ کی برکت ہے سبحان اللہ دا سرو چی ہم جو آجاد ہیں بیا میں دا دلی پا پارلیمنٹ کے یو ایمینے نہ تپو سکو ایمینے مالا بھی ہم کیا کرتے ہیں یہ تو شیخ الہند کا سیمینار ہے نماتوئی واللہ دا ٹکے غم اکڑو کہ ہم جو آزاد ہیں مولانا صاحب شیخ الہند کی برکت ہے ننتاسو وائج پاکستان قید اعظم آزاد کرے دے قید اعظم غریب خو خبر ہم لو پاکستان اور ہندوستان خو آزاد کری شیخ الہند دی مولانا حسین احمد مدنی دی مفتی کفایت اللہ دی مولانا عبدالکلام آزاد دے ہندوستان اور پاکستان خود بھی آزاد کری دی بیا انتہا نشتا پا غربت کے کہ کم پا ہندوستان کے دے رشکے چی ہو چلائی نو دشپے پا فٹ پاتو نو دکی گی نما یو نہ تپو سکو جو تم ادھر کیوں سوتے ہو بس گھر مر نہیں ہے اپنا وطن ہے گزارا کرتے ہیں